السلام علیکم تاسو ستاره خبرې کوي دانیب کاکا لور ګورې فون مې بند وایخه زکه چې انیب کاکا زما سره دفتر کې کار کوي جی او بیا زه غواړم چې دا غار مان پورا کړم تاسو په مجبورۍ او په خفګان کې به ما باندې احسان کوي نه نه جی نه نه دا خبره نشته دی صرف ستاسو نه مې اجازه وغوښتله اجازه ته څه خبرې ما ستاسو سره واده بس ما صرف دومره قتل چې زه ستاسو رایې واخلم او بیا ستاسو د بابا خبره چې کوم ده هغه ستاسو خبره ده جی زه به څه ووایم ها نو لکه ستاسو اجازت دی جس مې بابا فیصله وکړله نو هغه ماته منظوره ده د بابا اجازت زما اجازت ته زم غواړم چې په پلار باندې بوج کم شي صحیح ده جی الله فامان د خدای فامان شوګه کنه چې تو سبزل ته کال وکړه خپل ټول خبرې په ډیټیل باندې هغه سره وکړه امپوسيبل چینج دی دا سره په یو سره کې دی شي سر کله چې ته بل وادو کم کم دی چې تو چې خبره ته وګوره تو نو ورو په دمه واده په سړون شي او خبره وره کو واده دی وکړه نو تو نو مر به دې شي کال ته ونه وګورم تا ته پته ده زه په دې کور کې يم کنه نو صرف ستا د وجه ما ته پته ده ګور خو چې کله یو ورځ پیسې راشي نو دا هر څه به ټیک شي یقین وکړه په ما خو بیا هم څه مسلې زه به تاله بیل کور وکړم بس که بس ته ما بې وقوفه ګڼې ګوره که ته بل ښار ته ځې او میاشتو میاشتو لځې نو بیا مستقل یو فیصله وکړه زستا د روغ په وادو باندې میاشت نشم تیرولی